کابل کې د مجرمینو په اړه د امرالله صالح څوارلسمه پریکړه او د پاکستان سفارت ته خبرداری. په دغه ویډیو کې را سره وګورئ. یو مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. د ولسمشر د لومړي مرستیال امرالله صالح په بشرۍ د کابل د امنیتي چارو څوارلسمه ناسته ترسره شوه. امرالله صالح پر خپلې فیسبوک پاڼې د یاد ناستې په راپور کې لیکلي دي چې له بده مرغه په تېرو 24 ساعتونو کې کابل کې اوه جنایي پیښې ترسره شوې دي. د ولسمشر لومړي مرستیال د یادو پیښو په تړاو لیکلي دي چې موږ موخې ته نږدې شوي یو، خو لا تر اوسه ورته رسېدلي نه یو. نوموړي خلکو ته ډاډ ورکړی دی چې موخې ته به رسېږي او جنایي پیښې به صفر ته راښکته کوي. امرالله صالح ویلي زورواکي دې دا فکر نه کوي چې د دوی په غصب او ظلمونو په اړه به چوپه خوله پاتې شي، بلکې د دوی پر ضد به لا سخت اقدامات ترسره شي. صالح د پاکستان سفارت ته خبرداری ورکړی چې افغان حکومت سره د ورځنۍ ویزو ورکړې شمېر په ډاګه کړي ترڅو دوی خپل هیوادوالو ته د منظمې لارې وویشي. د ولسمشر لومړي مرستیال د ژمي په رارسېدو سره د هوا د ککړتیا په اړه ویلي دي چې هغه لوړ پوړیزې ودانۍ چې د هوا د ګرمېدو لپاره له هوا کښ نه ګټه نه اخلي جدي خبرداری ورکړل شوی دی، او که چیرې بیا هم ناغېړي وشوه نو د چاپیریال ساتنې ادارې لومړۍ، دویم او درېیمه درجه کارمندان به له دندو ګوښه کړي. دغه ناسته کې دا هم پریکړه شوې چې بهرنیو چارو وزارت به کابل کې د پاکستان سفارت سره په اړیکه کې شي او د ویزو د ورکړې شمېر به معلوم کړي ترڅو د پاکستان ویزې د لا ترلاسه کولو لپاره اوسنۍ بې نظمي او ګډوډۍ حل شي. د کابل ښاریانو په وینا له هغې ورځې راوروسته چې د ولسمشر لومړي مرستیال د کابل امنیتي چارې په خپله غاړه دي اخیستې دي، د جنایي پیښو ګراف د پخوا په پرتله راټیټ شوی دی او پیښو کې کموالی راغلی دی. قدرمنو کتونکو، تاسو د امرالله صالح د دغې پریکړې په اړه څه نظر ورکوئ؟ خپل نظریات مو را سره په کمنټونو کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینا یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.